السلام علیکم ډاکټر شهریار خان تاسو ته مخاطب یم او نن درته په کیتلیب کې ناستې م تاسو ته شاته ښکاري دلته انجیوګرافي او انجیوپلاسټي کېږي کوم ځای کې چې د زړه رګونه ښکاره شي او د هغې نه پس بیا په هغې کې سپرینګ سټنټ وغیره لګي نو دا درته ښیم چې دا څنګه ښکاري ګوره د دې نه بغیر د انجیوګرافي نه بغیر بل څه سلوشن نشته چې په هغې کې ته د زړه رګونه ویني چې بند دي که کولاو دي او څومره سټنټ پکې پکار دی او څه پکې کول پکار دي خلک د ځان نه خبرې کوي داسې خو خلک نبض باندې هم لاس کېږي وایي زړه کې مسله ده خو د انجیوګرافي نه بغیر بل څه سلوشن نشته کوي نو تاسو ته د خلک داسې وښي چې څنګه درته زه په دې کې ښایم خبره ته دې پورې کوم چې ډېر خلک ناست دي ګیر چاپېره مریضان غلطوي د ځان نه دوايانې ورکوي او بیا هغه مریض ته تکلیف سره مخ شي نو دې کې تاسو ته دا یو انجیوګرافي ده او تاسو ته ښکاري دا د کیټیټر د مریض د زړه په رګونو کې پروت دی کوم رګونه چې زړه له وینه ورکوي او دا هغه رګونه دي په دا توروالی چې پکې ښکاري دا په دې کې وینه راځي چونکې زړه پمپینګ کوي نو کله چې وینه پکې راځي او کله ځي واپس تاسو ځکه دا کله تور ښکاري او کله سپین ښکاري نو دا اوس دې رګ ته که تاسو وګورئ دا رګ دا یو غټ رګ دی او دا دې ځای کې تنګ دی دې کې دا بندش دی دا زه سټاپ کوم تاسو ته به دې ځای کې ښکاري شي ته وګورئ دا دې ځای کې بند دی بیا په دې کې چې کله سپرینګ ولګي دا درته ښیم چې بیا دا څنګه کولاو شي نو زه ته مخکې ښیم چې کله دې کې سپرینګ لګي خو دا څنګه کولاویږي ساجد 1 منټ راله راکړه ښه درځم دا وګورئ تاسو ته دا سپرینګ ښکاري دا د چې کوم دی کې دا یو ډاټ دا دی یو دا دی په دې په منځ کې دا سپرینګ دی دا سپرینګ په دې کې ولګېد او دا وپړسېږي چې دا کله وپړسېږي نو دې نه پس تاسو ګورئ چې رګ څنګه کولاویږي اوس ښه دا هغه اخري شاټ دی چې د سپرینګ نه پس ګورئ کوم رګ چې دې ځای کې تنګ و اوس تاسو ګورئ هغه څنګه کولاو شو نو دا همداسې چې څنګه تاسو ته ښکاري لکه سینګ از بلیوینګ کوم شي چې ته وګورې په هغې خلک یقین کوي نو دا مې راته مخکې وښوده چې بند دی تنګوالی پکې وینه پکې پوره نه تله او وروسته د سټنډ نه پس هم تاسو ولیده چې وینه پکې اوس پوره ځي او رګ کولاو شو نو کله چې څوک خبرې کوي نو په ثبوت سره یې دې کوي نو د زړه معامله کې د ځان سره هم ګپ مه لګوئ او د خپلو لواحقینو یا د خپل نږدې مریضانو سره هم ګپ مه لګوئ ډېره مننه